والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى ودي مباركة دورك من لي وجغة تعلق ستي التفسير سرى أو خصوصا أحكام التفسير سرى. والله سبحانه وتعالى جمع له توفيق راكي دديدة الله سبحانه وتعالى توفيق راكي جمع له دديدة بورا كولو أو الله سبحانه وتعالى دا عبادات ودا كوششنا دا مهنتنا زمنا قبولك. ننبه إن شاء الله دا سورة الحج نشوروكو وبرون من سورة الكهف شوروكو خو سورة الكهف بعض زينو كي خد تفصيل واري اول تهر واقع ما تفصيلا جدا ذكر کري ده شتي او غالبا اغي كي دمر احكام نشتي وخو واقعات تي او كباي كي مغورنا وطنو وخبر نبيا دير جاتو لي او دا نو لسم رمضان ده وخ لك باتي ده او مغالو چه قرآن ختم كنو سورة الحج كي احكام دي زيادة راغلي دي خصوصا چه غدا حج سر تعلق ساتي. سورة الحج دا مدني سورة تي او پا دي كي اتاو يا آيتنا او لس ركوغاني دي دي سورة موضوع رد دي پا دي سورة كي پا شرك باني او دغشان پا دي سورة كي دي تقوى خبر بان شوي دي جي تقوى ستوي او ده تقوى فايده او ده قيامتنا يرى دير نحشنا سورة دير عظيم فايده بكي پرتي دي چه کل بكي انسان سوچو كي الله سبحانه امون توفيق رأي كي بده كي ده سوچ كولو. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم اي خلق ويري جاي دخبل ربنا دخبل ربنا چه ويري جنو هر سبوك بنيادي مسألة غد التقوى دا دلنا دا يري مسألة ويري جاي دخبل ربنا. إن زلزلة الساعة شيء عظيم يقينا زلزل دا قيامت يولو يشيدي يا يولو يا خبر دا نو باولكي دا قيامت زلزل رايا ذكرا او ديزكي دا زلزلين مراد دا قيامت نمخ كي دوي مش پيلي دا چه پا ديس ربا انسانان راجوان دي كي پا دوي مپيل برا پاسي إن زلزلة الساعة شيء عظيم اور قیامت پورا چیدے نو قیامت تراتلو نمخ کی دو پیری با دش پیلی والے کی اولنی پیر اغی سر با دا انسانان او دا دنیا او چی صدی اٹول ارسا با ختمش بی دوی ما شپیلی تتبعوها الرادفة اللہ سبحانه وتعالی پا صورت النازعات کی اغی تذکرہ کری دا دوی ما شپیلی بیا سو کالبات دا سلویخ کالبات او اغی دا دی دا پارده چی دا انسانان او دا مخلوق بیارا پاسی نو اللہوی چی دا قیامت زلزل سا معمولی خبر نه ده غٹ خبر ده. بعض مفسرین دلتا ہوئی زلزل دا زلہ دلتا مراد زلزل دا زلہ ده او پا زلہ بانی مزلزل کدر ازی وی کلت اللہ سبحانه وتعالی دا قیامت پورز آدم علیہ السلام تا آوازو کی چی آدم اے آدم آدم علیہ السلام بوئی چی لبیک و سعدیک والخیر بیدیک یا اللہ زہا زرب اللہ سبحانہ وتعالی بوتوئی اخرج بعث النار آگا کسان رو باسا کم چی با جنت تجی نو آدم علیہ السلام بوئی چی اللہ غصم ردی سوک تی زینب پی جنم اللہ بوتوئی چی رہر و ذر و کسانو نا یو کم ذر جہنم تا و یو جنت تا جی قیامت پورد بوتا اللہ ہوئی چی رہر و ذر و کسانو نا یو کم زر جہنم تا و یو جنت تا نو داغا وقت چی پزلبان دی با
زلزله راځي نو دلته مراد هغه زلزله ده کومه چې په زړه باندې راځي. ان زلزله الساعه شيء عظيم. دوه زلزله به کېدل نه راتلی شي. هغه زلزله هم غټه زلزله ده، غټه خبره، څه معمولي خبره نه ده. رب العالمین ته ودرېدلي او هغه ته هغه به دنه تپوس کوي او هغه ته جواب ورکول. او د دویمه زلزله په زړه باندې چې راځي دا هم غټه زلزله ده چې الله سبحانه وتعالی اعلان وکړي چې یو کم زرونه زرونه یو کم زر چې دغه جهنم ته او یو جنت ته، نو لازم به که ستا زړه ژوندی او ایمان په کې نو ستا سوچ به لازم دې ته ځي چې زه به دغه یو کس یم او که نه. نو یو ډېر لږ دی په زرو کې یو څه شی. بیا الله سبحانه وتعالی وایي يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت فأغورت شيوبين تاسو وغيلرا چی غافل بشی هر پی ورکون کی داغ بچینا چی پی ورکی اغتا اغ مور بد خپل بچینا غافل شی چی کم بچی لپی ورکی او مور د خپل یو بچی نه غافله کی ته ټول بچو سره دغه محبت یو مینه خصوصا به کم لچ پي ور کوي ما شومي دغه بالکل نه غافله کی او چې کله د مور د دې بچی نه غافله شو نو پوه چې دې غټ مصیبت په دې مور باندې راغله ځکه دا دې بچی نه غافله شو او دې یو مصیبت په دنیا کې مونږ ته نه معلوم چې راغی دلته ستاسو دغه نه غافله شي خو دا مصیبت ته د اخرت ته چې دې دلته به دا مور د خپل بچی نه غافله کی وتضع كل ذات حمل حملها او بغر زيهرا حمل ولا خزا خپل حمل کله چې دا اعلان وشي چې یو کم زر دی جهنم ته ځي یو دی جنت ته ځي نو د ډیر یېرې نه به دا غزنانه د خېټې نه بچیو لګي چې دغه په خېټه باندې حمل او دا خبر رسول په حدیث کې مکړی چې کله الله سبحانه وتعالی دا اعلان وکړي آدم علیه السلام ته الله سبحانه وتعالی دغه وخت چې تضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى دا خبر رسول په حدیث کې مکړی وترى الناس سكارى او ینی بتدا خلق نشا تو خلق بگرد وردی سو کار لگه دوی چه نشه کری حقیقت داره وما هم بی سکارا او حال دا چه نبی دوی نشا ولیکن عذاب الله شدید مگر عذاب دا اللہ دیر سخت دی دا عذاب یه رولی او کله چې انسان ویری او ډېر زیات ویری دې کله کې دې چې په نشه کې دا او په دنیا کې دا خبره مونږ لیدلې د ډېرې یری نه یو سړی په ګډ وډو سر شي دا خلک چې د الله عذاب ویني نو بیا اندازه ولګوي چې دوی هغه نشه به بیا څنګه چې دوی به پکې ښکاري چې نشه دي چې هغه جهنم ویني او هغه سخت حالات ویني الله سبحانه وتعالی دې مونږ ساتي. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم او باز دخلكنا غسوك دي چه جگڑی کئی ببارد اللہ کی بغیر دا علمنا وصل اللہ سبحانه وتعالى پا جگڑ کولو باندی رتنا ورکی چه باز کسان دا اللہ پا توحید کی لگیا دی دا اللہ ببارد کی لگیا دی جگڑی کئی و دلیل وصل نیشتی. بعض مفسرين لكي جدا آية نضر بن حارث رضي الله نضر بن حارث وبارك نازل الشيوة بعض مفسرين لكي جدا آية نضر بن حارث وبارك نازل الشيوة جدا جغل مارو أو دا خبر إنمنا لكي الله بدا ملي بدو بارا رجوان دي كي الله بعض دي سيدي جغل دي كي دا الله وبارك ودليل وصل نيشت پا دي كي زمان دا پارم درست چې الله مبارک خبرې کې د چا سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک خبرې کې د دین مبارک خبرې کې چې څو پر سره دلیل نه سره ځان نه خبرې مو ولا دا یو نو سره موضوع شته چې ګورو بو سره بیا په دې کې د انسان کې د صفت ته چې دا نه خوخي چې خلکو د ښکارشم چې خطا شه
دی په منځ کې غلطه خبرو کې بیا به کوشش دا کوي چې دا غلطه مو صحیح کمه او غړي لګي چې هغه به دا تسلیم کړي د دشمن په مخ کې او دا هغه کس په مخ کې چې د اوسره مقابلې لري چې او زه خطا شیم په دې ټکي کې دا ډېر لږ دي. نو ځکه دی ساتئ چې کله هم د الله په باره کې خبرې کوي، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باره کې خبرې کوي، د دین په باره کې هر قسمه خبرې چې سو پورې د سره دلیل نه وي نو بس وبکې نه کې چې خبر ته نه دی ګوتې مو الله دې له سړي پیدا کړي د هغوی کار دی، هغوی ته د دین معلوم دی، قرآن حدیث ته معلوم دی، هغو به دا بیانوي، هغو به دې باره کې خبرې کوي. ته دومره بیانوه څومره چې تا سره علم دی. نو بعض د خلکو نه هغه څوک دی جګړې کوي په باره د الله کې بغیر د علم نه، ويتبع كل شيطان مريد او رواني بهر شيطان سركش پسي كتب علي لكل شيء تبدي شيطان باندي انه من تولى چی بیشکا سوک چی دوستیو کی دد سرا فانہو یضلو نو یقیناً دے بے گمراہ کی ویہدیہ الی عذاب السعیر او روانی بے باز او روانی بے یا خیب ورتلار دا عذاب دور گرم التبع رسید شیطان چاچی ردی شیطان سلام ورگر تیو کل اللہ دا خبر لکل شوی دا لازم شوی دا پرز کل شوی دا چی سوک دا شیطان دوستی کئی نو شیطان بے گمراہ کئی او خیب ہوتا لار دا کم زی لار دا جہنم اللہ تی منگ ساتی ادین بعد اللہ سبحانہ وتعالی اگا عقیدہ بینی چی بدویم پر بدا انسانان را پاسی او پا دی عقیده باندی دو دلیلون اللہ سبحانه وتعالی پیش کردی. یو دلیلی پیدا پیش کردی چی دا انسان بنیاد من دا خوری نجوڑ کردی، او دویم دلیل دی زمکی توکور دلیل دا بوٹی سنگ روزی. دا طول دلائل دی پا دی باندی چی اللہ سبحانه وتعالی پا دویم پیر دا انسانان بیارا پاسی. یا ایوه الناس اے خلقو ان کنتم فی ریب من البعث کئی تاسو پشکید دوبارہ جوننا کہ تاسو پشکیئے چی دوبارہ با انسان سنگ را جون دیکھی گئے اللہ اخپل زان تو گو رہی دیکھ پل پیدایش تو گو رہی تسنگ پیدا شوئے نو چستا دا پیدا کول اللہ کولیشی و تیرا پیدا کرے نو پا دویم پر پیدا کول اللہ سبحانہ وتعالی دا سگران جی مذکوت اللہ وی فَإِنَّا خَلَقْنَاكُم مِّن تُرَاب یقیناً منگ پیدا کریئی تاسو دا خورنا خورنا مطلب آدم علیہ السلام دا خورنا پیدا ہے نو منگتول دا خورنا شو جیبا منگتول دا آدم علیہ السلام نا پیدا ہے ثم من نطفة بياد نطفينا دمني دا قطرينا بهر انسان دا غينا بيدار من ماء مهين دا سفك وبونا بيا بيدار نو دا انسان چه دا خورنا را بيدار شو ديو سدين منكر دي چه الله ومنگنا را پاسي بدفين پير ناشنا خبرنا تا دي خورنا چا جوڑ کر او بيا چا دا مني دا قطرينا جوڑ کر او بے سبحان اللہ دیتو گورا دی خورو تا سنگ چی دا خوری جدا جدا دی دقشن دا انسانانو بیل بیل لی باز خورا سختی باز نرم ازمکا باز اوبرا کاغی باز اوبر نرا کاغی باز چی دینا رنگی سوری باز توری باز خڑی دقشن پا دی انسانانو کم دیسی دی باز آگی دی چی علم را کاغی خخوی ازدکی لکه سنگ چیز مکه و برا کائی که او باز آغا دی چه طول عمر ورطا نصیحتو که او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم گوله پا حدیث کم دا مثال ذکر کرده وی چه اللہ مالکم وحی را کرده او ما خلکو تبین کرده دا خلکو بید دا مثالو ندی نیو مثال بگی داور کرده وی باز دیسی دی لکه آغا زمکه چه سم سخت او براشی او سی بتیرش لاریشی بس دوی دا وحی نا دا علم نا دا قرآن و حدیث نیست فایده نداغست
باران راوریدل برینه باران راوریدل مطلب سری وحی ده دا وحی را غلی ده خدا اوبه با زمک سرب اسی تیری شیوی دی لپاس دو قسم زمک آغا دی چی دا اوبه ودرولی دی سری بس نو دی که دا فایده ری چی خلکو تی فایده آغسته ده آغا خلی چی دینی ازده کرده پا خپل پی عمل نکی خود دوم رده چی نور خلکو تی دی سن سب فایده شتی دا دا غولنی نخدی دریم قسم خلق آغا دی چی دا اوبه ودرولی دا نرخ کوده دا زن تا آغا زمکی پشانتی نو دی خلکو پا خپلم فایده آغسته ده او نور لهم فایده ور کرده اللہ سبحانه تعالی منگا پا دوی کشمار کی بلی نباران راغه او بے راخ کو دا راخ کو دا خزمه کده او با پی پاتیم شوا نو بیا آغی نسارو او انسانانو او تی فایده واسطه کویان چینی دا هر سه جور شو دا دغه او بود الاس اصل وجه بنیادی بای کسا وا اصل وجه دا وجه لازمه که خواه کنه تاسو زمان با دی خبر پویگی ازی چی لگیم جی پویگی به جواب را کوئی کنه اصل وجه پایی که سوا چی دا زمک خوا نو اصل وجه زمان استا خکیده دی دا باز کسان وی مال اللہ علم نرا کئی ما علم ازده نکو دی وجه سده وجه دا غیر دیر زیادی دی بونی دی وجه دار چی تا لائق دا دی نی چی اللہ سبحانه وتعالی دا خپل علم نا علم درک اخپل دین تا تو خی تلائق دا دینے دا خدا دے چھے ہر سڑے با قرآن را دی ہر سڑے با حدیث را دی با ازدکی دے تا با یادی گی دا اگر پارا شرطو نہیں دا اگر پارا محنت تے کوشش تے اخلاص تے اللہ با اللہ سبحانہ وتعالی دا علم تعالی دا رکی خبر میں دے پوری کورا چھے سنگ دا انسانان دی دا شان دا زمکہ دا او سنگ چھے زمکہ دی سے انسانان دی بس سم سخت زمکہی نو باز بود انسانانو که سم بد اخلاقی تبو تو مینت او زهری زخیر ده پلانه ماب که و زخیر ده جرگر آغلی و زخیر ده مولا ده سو پیسو قیصه ده خبر نه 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 ختمه ده ده آغا زمکی پشانی نو باز ده آغا پستی زمکی پشانی نرم زمکی پشان خکولی اخلاقی نرم خوی نو بیرنگونم ده قشان دی بید اغیر با دا انسان پیدا شوی منی دا قطرین بید اغیر با دا پیدا شوی دا منی دا قطرین دا منی قطره دا دا هر انسان دا سلی دا ملانه زی او دا زنانه دا سینه نا او رابش انشاءاللہ بسورت الطارق که یخرجو من بین الصلبی والترائب روزی دا سینینا او دا ملانا نو دا ناری نملا او دا زنانا سینا او زکر دا سری دا لسا بچی تا طاقت بادری شجاعت داو تا ملاوی او زنانا تا او زنانا تربنا بچی تا مین محبت او شفقت او مهربانی داو تا ملاوی او زکر دا غی دا منی چیزی ناغه دا سینی دا طرف نزی او دا مهربانی و شفقت او دا نرم خوی دا پری سینه کی ثم من علقا بیا دا توٹی دا وینی نار سلوی خورزی دا منی دا قطره چیده دا مور پر رحم که دن نپرتهی بیداغین بعد دا دوینی توٹش ثم من مضوا نبیاد غخنا توٹا مخلقت و غیر مخلق چی پراند منوالا و نا پراند منوالا لنبین لکم ندید پارا چی بیان کتا ستاخ پل قدرات بے سلوی خورزی سی دا غوخی ٹکڑا دا ستولی سو رزی شوی یو سل شل یو سل شل سو میشتی شوی سلور میشتی شوی دری میشتی کم جنی شوی سلور میشتی شوی دقیقا بعد بیا اللہ سبحانه وتعالی یو ملک رو لیگی
اكسنج عبد الله بن مسعود روایت معروف او غد ده رزق او ده عمل او ده بخوشبخت ک بدبخت وی او ده عمر ده طول رسولیک اللوی مخلقه و غیر مخلقه پرندمونو لو او پرندمونو ولا نه دینه بعد بیا غته اندامونه جوړ شي د لاس ته د خپل د استری هر څه جدا جدا شي دینه د انسان شو نو د دینه بعد چې کله ماشوم پیدا شي د फायदा او حکومیت ساتي د دینه بعد چې کله ماشوم پیدا شي نو د جنازه کیږي د غسل امور کړی کیږي او د د کفن کیږم ځکه چې د انسان دی او دا خبره کمزوري ده په صحیح حدیث کې دا نه ثابته چې هغه ماشوم باندې به صرف جنازه کوي چې هغه پیدا شي او په هغه ټیم کې چغه ووي نه صحیح خبره ده چې هر ماشوم چې د څلورو میاشتو نه بره شو مور په خېټه کې نو ده به جنازه هم کیږي او ده ته به غسل هم ورکړی کیږي ده ته به کفن هم ورکړی کیږي بالکل ده جنازه جایز ده ها که چا ونه کړه جنازه نو فرق د ماشوم په جنازه کې د لویه کې داري چې دی باندې څوک نه ګناګاری خو د لوی کس چې بالغ دغه جنازه فرض کفایه ده لازم به بعض مسلمانان کوي ولته زموږ د خلک اکثر دا خبرې کوي هلته علما هم کوي چې ماشوم به لازم چغه وایي چې چغه ووایه نو بیا په ده باندې جنازه کیږي دا کمزوري خبره ده او په دې باندې صحیح دلیل نشته د ماشوم دی و دې کړه په جنازه نو سحر اج دې په دې سي چلو شو په دې به در فائدې لپاره ساتي چې ماشوم په جنازه کې دعاګانې مور پلار ته کی او دې ماشوم ته مم کی بس حدیثونه کې دې سم راغلي چې دې دعا کې دا ویل شي د ماشوم په دعا کې چې یا الله د عذاب نه بچ کی نو سوال ذکر شي چې ماشوم باندې خو عذاب نه نو به څنګه دلته وی چې عذاب نه بچ کی څه سره جواب شتي ها د قبر راتنګی ده ها نه اخو شو جمهور پلر نو د پر دعا وغوړو چې الله صبر ولور کی الله دا او دا خدا ما شوم د عذاب نه بچ کی د قبر درتنګی دونې بچ کی عذاب نه بچ کی مطلب د مور پلر نه د لری کیده او د یوازې کیده د مې عذاب دی کنه نو دا خبر به ټول د نارایي بین ماشوم جنازه او د لوی انسان جنازه دا بالکل یو شاند صرف که څوک پکې دغه دعاګانې بدلی را بدلی نو دغه به نور ظاهره کې د جنازه سره یو شاند دا لیک پر سر ته ودرېږي او د زنانه به کومې سره ودرېږي منځ ته کې سینې ته منځ ته بازو به کې سینې ته د نارینه صحیح خبره ده چې هغه به سر ته ودرېږي او د زنانه به منځ ته بدي کې څه حکمت دی زنانه منځ ته ودرېږي دا خو پکې غټ حکمت دی سنت طریقه ده خو سنت طریقه کې څه حکمت دی لکه مونږ چې د سره دا مسلې ویلې نه یو اول پیر رالو دا مسلې بیان کړې او دومره سانه خبره کوي اسمه زما زړه کې وا وی می د دې لپاره بارک الله فیك د دې لپاره چې زنانه پټي خصوصا کې چې ته بخیټه کې بچي نه چې شاته نخ کوي د دې لپاره بل سره الته ودري او دا خبره مونږ څه په ری بیان کړو بغیر د بیانول نو واضح ده چې سړی به کله سوچ وکړي چې ولې دا امام د زنانه منځ ته ولاړ دی او د سړي سر ته ولاړ دی ولې فرق بسې فرق ته د خپل ظاهري چې ولې د زنانه منځ ته ولاړ دی سي چې لږ دې د رزق او دې لپاره چې شاته خلکو نه پټ شي نو دغه شان به ماشومه او ماشومه دي ماشوم او ماشومه هغه به مدقه شانی
ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى او پاتی کو منگ پر احمونو کی سمرش منگ والو ترنیٹی مقرر پوری یعنی سمرش لما شم جمانی دا قطر دا مور پا خیٹ کی دا اندازہ سوک لگی اللہ سبحانه وتعالی او دا خبر اغت حوالا دا دل اللہ مرزی دا چرا ما شم دا مور پا خیٹ کی سمر پاتی کی دیش کم سے کم مودا دا حمل چروغ ماشون پیدا کی اغشپک میشتے کم سے کم او عموما عام غالبا اغنہ میشتے دا غالبا دا اکثر او زیاد نا زیاد بعض علماء کال ذکر کی بعض دو کال ذکر کی بس سلور کال ذکر کئی نو صحیح خبر دار چی زیاد نا زیاد لیچی خوئے نشو چی دمرا دا خو زیاد نا زیاد چی سمرا شوا او کی دیش یو کال کی دیش دو کال لگا بس سیرت کی دا علماء پا تاریخ کی دیسی علماء باز راغیلی چی آغا دو کال دا مور پا خیٹا کی پاتی شوی خب باز پا کی دیسی پیدا شی چی سلور کال دا مور پا خیٹا کی پیدا شوی نو دیسی کی صدر کال دا مور پا خیٹا کی پاتی شوی ری دیسی کی خلا کدا نا درن چا تا کی کل نا کل او عام سی عام نه میشتی او کم سی کم شپک میشتی ثم نخرجکم طفلا بیا رو باسو تاسو والا نو بیا پالنکو استاسو والا والا خس کی اللہ ویزم رو باسو دا مور دا خیٹنا بیا اللہ دا دیماشون ساتنک دیماشون تا کدی سوچو کو اللہ تبا حیرانش چی سنگی اللہ ساتی در اولیدونا دبل سا تکلیفنا دبل سا مصیبتنا اللہ ساتی اللہ یعنی دی ماشوم دی سرائی سوچ چکی سرائی چی یعنی در مور پلا رو دا خوشا کی چی سوک دیو با نور سکار نکی خود تا با گوری نا چی دیل تلار دیل تلار اللہ ساتی او دا ساتل خوبری دا تا مور پا دی خیٹ کی چی اللہ ساتی نا ہمیشتی دی پاکی کی دن پرو تو تین دا پیو نا خبر شوی نای دا کپرو نا خبر شوی نای دا جرا نا خبر شوی دا اللہ ساتل دی چی او چی کرد دا غد ساتنی بازی سب که اللہ منگ لرا کرد نو منگ طول دنیا پسر را غستید طول دنیا پسر را غستید سهار ندام آخام پوری دا خبرم دخلی ننو لیگی بچی ساتل دی گران دی را بچی ساتل ندی وی دیر گران دی وی اللہ چی نا همیشتو پر امور بخیرتا که ساتو ای سوک دی ناو خبر نو بیا دا ساتن دا ماشوم چی کرد اوڑو که را پیداش اکثر دا ماشومانان کور نوزی با هر تلو بکی سر زهنوی چی دا ماشون با بحر سکی یا با گاڑی والی یا با عبوت ولیدلی یا با چا وجلی یا با دیسی چی یا با دیسی چی یا با دیسی یو دو دری گنٹی با تلیوی کور کلو کی روغ رمت واپس روانی رسو کی سایتی اللہ سایتی یعنی دا خود دومر دیماغ نی چی دا گاڑی دی دا روڈ دی پری طرف پر نزی پری طرف پر ازیدل تخلق دیسی نکل نتاس روزی اللہ وی دا مور دا خیٹنا بیا پالنک استاسو ثم لتبلغو اشدکم دید پارا چی ورسی گئی خپل زوانی تا دا اوڑو کالی نبی دا انسان ستا ورسی زوانی تا ورسی ومنکم من یتوفا او باستا سنا غدی چی ملشی یا ملکڑیشی بس پکی ملشی بڑاوالی نمخ کسی شی ملشی او سبحان اللہ دکرنا سنچ رسول زمان حدیث کی ویلی چی دا چانک مرگ با دیر شی دا چانک مرگونا چی دیر شی دن زوانانو دا مرگونا سرم دیر شی اکثر چی خبر رازی نو دا زوان کس خبر رازی
چې هغه مړ دی او د مشرانو به دومره خبر ته نه اوري څومره چې به د ځوانان واوري. نو بعض هغه دي الله وایي چې هغه دغه ځوانۍ کې مړه شي. د دې نه دا فایده راووته چې انتظار به نه کوي په یو عبادت کې چې کله زه بوډا شم یا مې زوی وشي یا کور جوړ کړم یا کلي ته لاړ شم دا قصې به پرېږدي. لیکن چې الله وایي ځوانۍ کې هم مرګ راتلی شي او ځواني خو پرېږده موږ اوس خبر ونه کړه د مور په دې خېټه کې چې مړ شي دې سره به څه کړي د کوم وخت تېر کړی د مور په خېټه کې دن نه دنیا ته لراوتی هم نه دی مړ شوی او ته په دې انتظار ناشې چې ګیره مې سپینه شي په دې انتظار ناشې چې زوی مې وشي په دې انتظار ناشې چې کور ته لاړ شم. څومره د سادهتوب خبرې دي. انسان ته د خپل د عمر یو سیکنډ ګرنټي نه شي ورکولی یو سیکنډ او دا ظالم لګیا دی د کلونو ګرنټي ورکوي د کلونو چې کله زه بوډا شم بوډا شم کله یعنی لس کاله بعد شل کاله بعد لس کاله ګرنټي ته ورکوي چې زه به هم په دنیا کې شل کاله ګرنټي ته ورکوي چې زه به په دنیا کې یم بیا به زه موږ اوده شروع کوم بیا به الله ته واپس کېږم بیا به عبادتونه شروع کوم. د الله نه ویرېږي د مرګ هېڅ پته نه لګي مرګ په بوډا او ځوان دا فرق پکې نشته. مرګ چې راغی راغی په ځوان هم راځي او بوډا هم راځي. ومنكم من يرد إلى أرذل العمر أو باستا سناغ دي واپس كريشي سبك عمرتا لكي لا يعلم من بعد علم شيئا نتيجة داشي چی نپوئیگی ورستو دا پوئی نا پس شی باندی بس پکی اللہ غا عمر تورسی ارذل العمر سپک عمر اور رسول سم پناہ اختر دی دا دی عمر نوی اللہ دی عمر تبی مرا سوا لیکی لا یعلم من بعد علم شیئے بیوتی سم نیمان نو دا انسان بالکل تیسی شی لکا لکا ماشوم بالکل تی ماشوم جورش نہ بخبر پوئی نہ سوک پیجنی اخبار گڑی وڑی وئی نہ داغ عمر دے چھے انسان بگی زلی لیش نہ اللہ جمعی دی سے عمر نہ ساتھی عمر خواہ عمری چھے سڑے تیر کیا ہو دا اللہ بندگی بکیو کہ عقل کار کئی اخبار خزمت کئی دا کل عمر دے خود چھے عمر کی سڑے لے ونی او ما شمانان پوری خان دی او انگیان دی پوری خان دی او اگو دے یو سوی اگوی و تبل سوی دے اگوی پا خبرو نپوئی گی اگوی پوری ٹوغی کئی زامن پوری ٹوغی کئی خلق تی ٹول تنگ دی ہر یو دا ارمان دے چی کلب دے مری پا دی جون بس سو باو کی دی جون نا مرخن رے دی جون نا مرخن رے عمر خواگا عمر دی سڑے پا حیاء و پا عزت کی تیرے او دا اگا احترامی او دا اگا قدری او دیجی کی نصیحت طول اگا رون و خوین دوتا دا کمو سر چی دیسی مشاران دی پا کور کی چاگا دیر بڑاگان شوی دا اگوی سر گزاره کوی دا دوی نم ما شمانان جوڑ شوی مثلا چی تا دا اخپل ما شم سر گزاره که اگا سس کئی تبیام و خیر دا ما شم دی نو اس خبر نا دی پلار مورو بارکی مو آوا خیر دا عمر دیر شوی خو ناشنا خبر دا چی دا ما شم دا پار دا اخپل بچی دا پار دا تک زمان دا خلین بی اختیار بار باروزی خیر دا ما شم دی خیر دے سرے خیر دے ماشوم دے خیر دے ماشوم دے خود دی بڑا و دا بڑای دا پارا دا خلین دا نوزی چی خیر دے دا بڑا گان شیوی دی دا ماشران شیوی دی دی اس پا خبر زر نپوئی گی دی دماغ اس کمزوری شیوی دی دی اس زد کئی دی خپل خبر لازم کئی دا خود دا خبر دا خلین دا بازو کسانو بوزی نردقا باوری تنکڑیو جاہلان دیوئی ملوی لوی سڑے دے خو بس دزان نے ماشوم جو کرے دزان نے نلے جو کرے اگا ماشوم شوے دے سکلے ونے چی دزان نے ماشوم جوڑے یہ سڑے دا اتیا کالو لسکم سلو کالو دے لے ونے چی دزان نے ماشوم جوڑے ماشوم شوے دے دزان نے جو کرے نلے اگا اگا دیسی عمر ترسے دے یہ سڑے دا سلو کالو نمبر دے یو سل شل دے یو سل دیر دے یو سل لس کالو دے لازم یو بده که سنسه کمزورتی غرازی کنه او داخل آخری چی سنسه بکی رایش دیسی چی بلکو ختم شی
نو گزارہ کوئی دی خپلو مشرانو سره خصوصا چې دا غوی عمر څومره ډیریږي نو دومره دا غوی خوی سختیږي. دا الله په تا باندې بیا یو امتحان دی چې ته به د دې مشر سره چې د ده خوی سخت دی د ده سره به ګزاره څنګه کې. وترى الأرض هامدة عيني بتزمك وجا فإذا أنزلنا عليها الماء نكلجي راولي من باغي باندي وبا وتزمكي أغدليل بياني قسم قسم شلازمكي باندي وبرا شي نو دا زمک را جوندی شی با حرکت کی راش او دا اوبون دک شی سربشی بی بایی که مختلف و قسم قسم و خیسته خیسته بوٹی و فصلون دار سر او خیج بی دلتا مثال دا انسان دا پیدایش و دا بوٹی دا یوزی ذکر کردی دی نو گوری خاور هم دی سیدل که دا مور رحم او دا باران دا قطره دی سیدل کسی چه لکه نطفه. نو څنګه چې نطفه د مور رحم ته راړ شي ماشوم پیدا کیږي دغشان د تخم په خاوره کې پرورش مومي کله چې د باران اوبه او قطرې ورته راړ شي. خبیا دا پسل چې کله خپل وخت تیر کړي نو انسانان یې څه کي پرې کي نو دا انسانان چې خپل وخت تیر کړي الله دې سا واخلي. ځکه الله سبحانه وتعالی دې ته مثال یو ذکر راوړو فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت نو کله چې راولېږو موږ باغي باندې اوبه نو خوځېږي او سربه او نرمه شي وأنبتت من كل زوج بهيج أو رازرغن كي دهر قسم بوتي تازنا ذلك دا دليل بدي خبرا بأن الله هو الحق چي بشك لا حق دي وأنه يحيي الموتى أو يقين لغا جندي كي مري وأنه على كل شيء قدير أو يقين لغا بارش باندي قادر دي وأن الساعة آتية لا ريب فيها أو يقينا قيامت راتلون كده نشتي شك باغيكي وأن الله يبعث من في القبور أو يقينا اللابا روشة يغسوك شبا قبر نوكدي در طولي خبري اللوي دلائل دي بدي باندي چې الله یک یوازې د بندګۍ حقدار او هماغه به دا مړي را ژوندي کوي او قیامت به لازم راځي او په قبرونو کې چې څوک دی الله به راپاسي. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم او بعض د خلکو هغه څوک دي چې جګړه کوي په باره د الله کې بغیر د علم نه ولا هدنا وبغير ده هدايتنا ولا كتاب منير أو بغير ده كتاب رنا كونكنا يعني نوصر علم شتي نوصر كتاب شتي إيس وصرم نشتي نوصر هداية شتي. بعض مفسرين ده وي ويديزي كي مراد شي دينو أبو جهل ده ودالي سي مسند خبره نده عام آيات هذه آية مفهوم عام دي طول كافران قمراهان مشركان طول تشامل لي درشان بداتيان چه خبری که ده الله با دين كي او نو سر با دخبل كارباني دلیل ويسو سرم ني بدیزی که او مسألة و فائدة بذكر کو ده بدعات سر تعلق سات ده بدعات تعریف اغمان کرده بار بار سوگی کولش پا دین کی دا ٹکے بگڑی رحم دے
په دین کې یذری په زو د عبادت په نیت نوې کار کول چې په دین کې څه اصل نه یې دا تعریف چې ته یې دی کنه د ډیرو قمقلان نو بدل الله ساتي ځکه زموږ خودی ته نه ګوري چې کله غوسه شي لکه اوس تا وې چې ته د مانځ نه بعد فرض مانځ نه بعد د سر د کې خود په دلاست کې خود په کوپړې باندې او د ذکر دی د بدعت نشته د سید ته چې کوم ټکی بدعت وې د قدی بدعت ځکه چې دې چې کوم کار کې عبادت وته وي کنه وته وي عبادت وته وي خو د عبادت په نیت وکړو په شریعت کې اصل نشته نه دی به غوسه شي اته چې فکر استعماله دشتی اته چې په قانون لپاره نه شي داود رسول په زمانه کې د سبا جمعات کې جروخام لګیدلی د رسول په زمانه کې وو دا کوم ټکی چې تاسو سره چولې د سوریا سپین د رسول په زمانه کې وو د ګړ کې چې ته ګرځې د رسول په زمانه کې وو بس عوام غریبانه چې کوم سره علم نه ابي غلي روان شو د خو سمرا ټینګ کړم وې او د اصل نقطې نه خبر نه لري اصل نقطې نه خبر نه لري ابو لزم دی انډین مولا بیان اوریدو انډین مولا بیان مې اوریدو غریب په دې تقلید کې سم دي څور نه نوته چړون کړي وو او شي ګرم بشو س ټوپ په وو سنه سنه شنه چلونه کول وې دی وې چې پلانې شي بدعت پلانې بدعت ابو خو غواز کې وې نو ایتما ته خو چې را چیکن بریانی د رسول په زمانه کې وا چیکن بریانی بیا وی چې د غوخه د بریانی و درسون په زمانه کې بیا وی کیرو بیا وی پیرنیو ما ظالم زه ټول هغه خورا کې دي کم دي ځل شوی دي سبل څه شي یاد کا نو کیرو درسون په زمانه کې پیرنیو وی خای کین تاسو بدعت بدعت کوي او ټول مردقه بریانی تناسی او کیر تناسی او پیرنی تناسی الله دې نه خلقو بس سبحان الله چغی شو بس تنو نور ته مولیس کم دلیل خو په دلیل خو غریب زارش نشو وی قوت دا خو کل دلیل ما ته خو ماشاءالله دا څه دلیل چې پیرنی وا بریانی پیرنی بریانی څوک د عبادت په نیت کوي یا کوم ور چې خزه دغه شروع کړي د بریانی په خی بریانی شروع کوم په نیت په نوم د الله سره ډوډۍ به مساله بوته چوم او دور بوته مرچکی چوم او 3 کیلو ته وری چوم د پاک الله د رضا د پاره بسم الله چې دې ویلي چې د عبادت ته دې پاره نیتوم کوي د خو عبادت نه د خو عادت دي نو بدعت په څه کې راځي په عبادت کې راځي هر هغه کار چې ته د عبادت په نیت کې نو ته به خلق را ټینګي چې دلیل په وخه او کوم چې عادت دي پېږي شو چې تر ټینګي نو پوه شي چې د دماغ کې ډشه په خا دا ګړې نو ګړو ته عبادت ویلې دا کپړې دي چې نوې درو سوس مې لباس فرق بدلو دی لباس ته موږ چې جوړې دمو عبادت وایو دي شي چې د دې څه چول په دې رنگ کې په دې سټایل کې د عبادت ته مو حجره خبر نه راکړي او دې شي به زه نو دیو فائدې می ذکر کړه تاسو ثانی عطفی لیضل عن سبیل الله خپل سنگړی یعنی تکبر کوي د دې د پاره چې گمراه کی خلق دلاري دلانا یعنی چې حق ته بیان شي نو دې شي چلو کی مخواړی ثانی عطفه علخ ته سنگ ته وای الله واړی د خپل طرف واړی د خپل سنگ د مخ دي شي واړی په تکبر کې روان شي مقصد یې دی لیضل عن سبیل الله له فی الدنیا خزی د دې لپاره په دنیا کې ذلت ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق او بسكو من قادتا بورز دا قيامة وورس وزونك ذلك بما قدمت يداك دا بسبب دا اغا عملونو چمخ کلی گلی دستا سولا سنو وان اللہ لیس بظلام للعبید
او یقینا الله نده ظلم کون که بخبل بندگانو ومن الناس من يعبد الله على حرف او باز د خلکو نه هغه څوک دي چې بندګي کوي د الله په یو مقصد باندې یا په شک باندې یا د فایدې دپاره دا ټولې پهکې دننه راغلي. اول د کافرانو مسله ذکر شو، کافران خو واضح دي که نه؟ دا اوس منافقان دي. نو منافقانو ایمان چې راوړی د څه لپاره راوړی؟ فائدې دپاره راوړی. نور خو هغه دي په شک. حال د هغوی دا دی، داسې ډېر خلک دي په مسلمانانو کې هم داسې اجتنام نهاد او کمزوري مسلمانان چې د هغوی هم دغه حال له ومن الناس من یعبد الله علی حرف فإن أصابه خير اطمأن به نكور سيجد تخير نكلك شيب دغادين باندي في سيب كوت ملاو شوي نور سدا سينما تلو تملاو شو فايدي رالي ندي بسيب تونا كي ويلو اسم مزيدار دين دي سمرا خونك وإن أصابته فتنة أو كور سيجد تاس تكليف انقلب على وجهي نوالي بخبل مخباندي تكليف براش امتحانون براش اغدين بريد اولارش روانش قالان يرى او من شدة دعاقاني وقتاش قال لازم ازل مزبوط كي بس باندي بدي دين و اسلام باني بدي امتحانون كي كاميابيدا او پدی که مضبوط پاتی که ده ده گران کرده خدا چه اللہ سبحانه وتعالی چاله توفیق ورکی ده منافقان چه کل به معمولی سخت راشی پا دین که نبی اللہ تا کنزلی کهی پیغمبر پسی خبری کهی پا قرآن و حدیث پسی بیا خبری که خسیر الدنیا والآخرہ توانی کرا دنیا و خیرات ذلك هو الخسران المبين دغ تاوان خكار تاوان دي يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه رب لي سوى دلانا هغسوك چه نورت نقصان وركولشي او هغسوك چه نورت فايدة وركولشي انقلب يعني دي الله مخكوك انقلب على وجه وولدو بخبل مخاتي وولدو نسكي الله وولدو نوزدا كارونك رب لي هغسوك چه نورت فايدة وركولشي ونور لا نقصان وركولشي ذلك هو الضلال البعيد در گمراهی لری گمراهی دا يدعو لمن ضره اقرب من نفعه رابلی غسوك چه نقصان داغ دیر نجده ده فایده داغنا مخکوی نقصان نیشه ورکوله ویوی کوی نوی دلتا ویوی نقصان ده فایده نزید نجده ده سمت لو شوید اللہ وی نفعی دور کولی شنی نقصان دلتا وی نقصان خور کئی عقیده در اللہ خراب پی جہنم تا خودی بوزی کنا دلتا دا نقصان مراد یدعو لمن ضرر و اقرب من نفعی ها اللہ وی نقصان فائده دا وزمان پلاس کی دی خود دا نقصان دا فائده نزیاد نیش دیده نقصان بدل دی زر در کی نوریس نقصان نیشی در کولا خود دا خوی در کو کن عقیده دل تباہ کرا جہنم حق دار خوی کری کر لبئس المولا و لبئس العشیر دیر بد دوست او خامخا بد ملگر دے اللہ ایتی منگا ساتھی إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات يقينا الله ننباس يغكسان چيمان را ولد وعملوا نيكري دينيك جنات جنتنتا تجري من تحتها الأنهار
چی بیگی بلاندی داغین ولی ان اللہ یفعل ما یرید یقینا اللہ کی اغسا چی وی غواری اللہ جی سو غواری غکی لا یسألو عما یفعل او ندی سکتا پوس کولیش فعال لی ما یرید سچی غواری غکی لدينا بعد الله سبحانه وتعالى رد كيف منافق او مشرك انسان باني شي اغب دي خبر باني اعتراض دي چه الله منك سر اول مرستنا كي زمان حاجتون الله اول نبورا كي نو الله باغوي باني رد كي من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة سوک چی گمان کئی چی ہیچ چری مرست بونکی ددسر اللہ پا دنیا و پا آخرت کی فَلْيَمْدُدْ بِسَبَبِنِ لَسَّمَا نُوْقَدِّ کی پڑے اسمان تا یعنی چت تا ثُمَّ الْيَقْطَعْ بِعَدِ پْرِيكِ فَلْيَنظُرْ هَلْ يُذْهِبَنَّ كَيْدُ مَا يَغِيرُ نو دی گوری آیا بو بزی چل دد حغس چی دے غس کڑے دے اللہ وی کبتا یہ غس ختمی کی دا غلیو کی نو دی سا مطلب شو دا خو ترجمہ شو مطلب دا شو چی اے مشرکا تا پا دی سوچ کی چا اللہ ولی ماسر مرستنکی و پا دی غسی یوزے اپڑا اسمان تا ولگا ویخی جا پا زور اللہ نمرست والا زہ پس زور اللہ مدد حاصل کرکا زور دبا کی دا اخبال غصہ کا ختم والا شیو بدی ختمہ کرکن یہ مطلب ادا دے کڈیر غصے جو پڑے چت تولا گوا او زن ورتسکا زن پانسی کرکن کپدی دے غصہ ختمی بل مطلب ادا دے یعنی زہ پڑے ولا گوا اسمان تا او خیج برا کہ طاقت تکی گی جو دا مسلمان آن سر چا اللہ کا ومرستا کہ جو بندے کچلا غصہ دی سڑش خودی سے کولے شی نہیں شی کولے اللہ قول زور نورکی وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ او دغشا مگا نازل کردی اخکار آیتنا وَأَنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يُرِيدَ او یقین اللہ ہدایت کی چاہت جواری اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا یقیننا کسان چیمانی راونے دے وَالَّذِينَ آدُوا او کسان چی یہودیان دی والصابئين وصابين والنصارى ونصارى والمجوس ومجوسيان والذين أشركوا وكسان شرك كنده إن الله يفصل بينهم يوم القيامة يقينا اللابة في سلوك بميز دويك بورز دا قيامات إن الله على كل شيء شهيد يقينا اللابة رشبان دي قوادي دي سعيد من ساتير شو بدير سورة نوكي يو بكي وي سورة البقرة كي سورة المائدة كي سورة المائدة كي سورة المائدة أو سورة البقرة قد يسأل الترشال تتفصيل شيء ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض أي نقورت چبشك لا تسجدك يا غسوك چباسمانون كدي وغسوك چبزمك كدي الله خفل عظمت او کبریا بینی او پا الوحیت او پا ربوبیت او پا یوالی بندی دلائل بینی والشمس والقمر او نور او سبوگمی والنجوم والجبال او ستوری او غرنا والشجر والدواب او ونی او حیوانات وكثير من الناس
او ډیر د انسانانو نه څنګه ډیر د انسانانو نه دا نور ټول ذکر کول ته ډیر د انسانانو ها انسانانو کې شتي کافران چې هغوی سجده نه لګي او دا ځمکه او اسمان او سپوږمۍ او نور دغه ټول الله بندګي وكثير حق عليه العذاب او بدير باندي ثابت شو عذاب ومن يهن الله فما له من مكرم او غسوك چلای سپکینو نشتیا غلرا ایسو کی زت ور کون کے ان الله يفعل ما يشاء یقینا اللہ کئی غسا چوی غوانی یعنی ثابت ہے چوچی عزت و بیزتی رچا پلاس کی دا اللہ پلاس کی چی سوکم عزت غواری رابطه دی جوڑ کی دا رب العالمین سر او سوکم دا بیزتی نبچ کی دا غواری رابطه دی جوڑ کی دا اللہ سبحانه وتعالی سر پا سورت النساء کے منگ سر تیر شو چی منافقان عزت لٹی زکر کل دا یو طرف تاوڑی کل دا بل طرف تاوڑی اللہ عزت خطو زمان سر دی فللہ العزت جميعا مجھے عزت غواری دا غد اللہ پا دین کی اللہ پا دین کی جی کم عزت تے پا اللہ تا قسم خورم کہ دا بل جی کتا اس نے ملاو شو کم سکون و کم راحت چی بری کی دی او دا دین علاوہ چی ہر شی بانی ورزی نو پاگی کی بتا آغا سکون نمیلاوی کم سکون چی با دین کی ملاوی اللہ سبحانہ وتعالی منتناسب کی مخی خدا خبر تیرش و چی اللہ با دیدی ڈلو با منز کی سر اولی فرق را اولی فیصلہ با کئی با کم ورز قیامت پا ورز بی اللہ وی چی دا طول ڈلی چی ری بنیاد بنیادی اصل دا دولی سوری دو ڈلی دی بس یو حق او بل باطل حق دا مسلمانانو مخامخ باطل لے او باطل کی چی سمر ڈلی دا طولی با کی دن نرالی یہودیان نصارا سابعین مجوس مشرکین اندوان سکان چی سدی دا طول بگی دن نرال نو طول تقسیم چیوکے نو سو ڈلی شوی دو ڈلی حق و باطل او دم دغشا سبحان اللہ چی دا چی کل تقسیم کی طولی نو چی تقسیم دیوکو با دوو کی نو سنگ چی دا باطل طول یوزے شو پا تقسیم کی جدا شو دا مسلمانان نا دقشان دوی دا مسلمانان و خلاپم طول یو دی گو رہے دا طول باطل دا یو فرقہ دا مجھے طول یو فرقہ دا نو طول خلاف تی دا چانا مسلمانان نا دا یو بل سر دوم را خلاف نی اللہ وی هذان خصمان اختصمو فی ربیم دا دو ڈلی دی چی جگڑ کئی پا بارا درب دا دوی کی جگڑو جگڑ چی کم روان ہے لاغی وجم دقا دا اچا مبارکی دا اللہ مبارک یہود و نصارا او غیر مسلم و کافران سے زمان سے ذاتیات نیشتی نو سے زمان سے پولا پٹے شریک خوہادان خصمان اختصموا فی ربیہم زمان مسئلہ چی لاغوی سر ورانا ناغب سکی ورانا نا اگر اللہ مبارکی اسے زمان گورانا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مبارکی اسے زمان گورانا فَالَّذِينَ كَفَرُوا نُعَقَ سَانْتِ كُفَرِ كَرَيْدِ قُطِعَتْ لَهُمْ ثِيَابٌ مِّن نَارِ پری بکڑے شید دوی دا پارا جامی دورنا يصب من فوق رؤوسهم الحميم رانو لکی گی با دا پاس دا سرنو دا دوی نگرمی و با لباس دی پا وور کیا لباس بدا سی لباس بم دا ووری اللہوی گرمی و با پی منگ رانو لپاسی يصحر بی ما فی بطونیم والجنود وی لکی گی با پاغی سر آغس چی پا خیٹو دا دوی کی دی او دا دوی سرمنی نو بچی پہ اللہ روالی و ریاضو باللہ پہ جہنم کی ناغبہ ناغی سرس رب دا دوی دا کلمی او پا خیٹو کی جدن نسلی و دا سرمن و دا عرص با او بایی گی پا دیز مکوان
ولهم مقامع من حديد او د دوی لپاره سټکونه به وي د اوسپنې په هغې به دوی له ګزار ملاوي كلما ارادوا ان يخرجوا منا هر کله چې اراده وکړي دوی چې راوځي د دغې نه من غم د وجې د غم نه اعيدوا فيها نو واپس بکړی شي په هغې کې وذوقوا عذاب الحريق او بویلی شي ورته وسکی عذاب د اور سوزونکي نوس جنتیانو هغه واوره ان الله يدخل الذين امنوا يقين الله داخلي هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی وعملوا الصالحات وعملونه کړي دي نیک جنات تجري من تحتها الانهار جنتن تا چې بهیږي به لاندې د هغې نه ولې يحلون فيها من اساور اچولی کېږي به دوی ته په هغې کې د بنګړو من ذهب ولؤلؤا د سرو زرونه او ملغلرونه ولباسهم فيها حرير او جامع د دوی به په هغې کې ریخمي او دا سره زر او ریخم د دواړه په نارینو باندې څه دي حرام دي دا مسلې مونږ تفصیلا ذکر کړي سرو زرو د استعمال کتاب مشکات المصابیح شرحه چې مونږ کوله مختصر دا چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې زمونږ په نارینو کې چې په دنیا کې استعمال کړو نو الله به په آخرت کې دې نه محروم ساتي نو سړی سره زر قطعا نیسي استعمالولی ها که چېرته دغه استعمالی سپین زر ګوتې دې جوړه کړي دا جایز دي خو د سپین زرو نه میلونه او لاسبندي جوړول او والی جوړول څه دي ولې حرام دي مشابهت ته د ښځو سره د ګوتې په باره کې استثناء ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم استعمال کړی د ګوتې نو ګوتې هیڅ خبره نه خو د دین علاوه دا بنګړي منګړي او دا نن سبا چې دا نام نهاد الکان ورته وایي نام نهاد الکان او دا چې بغاړو ته میلونه چولی او غوږ ته به یو والی پرته یو غوږ ته دا به شتیل راوته نو دا د جنکو سره مشابهت دا شر ریخم د سړي لپاره استعمالول دا ناروا دي الا معمولی غونته کې لکه اوس یو سړي جامې جوړې کړي دي او تارې به کمې استعمال کړی د ریخمو دا خو معمولي استعمال دی یا یو سړی بیمار دی بیمار او ډاکټر ورته لیکلي چې ته به ریخم د کپړې استعمالی نو دغه ټیم کې جایز دي لکه څنګه چې عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه نور صحابه کرام چې هغوی ثابت دي چې هغوی بیمارانو نو دا حریر ټوکې هغوی استعمال کړی به دا خبره ساتي چې ګوره حرام هغه اصلي ریخم دي کم ریخم هغه اصلي هغه ریخم په شکل چې ده ګوره حرام نه دي لکه ریخم چې ویلې چې حریر نو کم ریخم ته مراد دي صحیح ریخم ته مراد دي اصلي ګپ شپ نه او دا نن سبا چې په دې بازارونو کې پراته نو دا اصلي کې دي سري دا دي سري اصلي ریخم ډیر زیات ګران دي هغه ډیر به مشکله ملاوي بیا هم دا دی سی چې کوم دی غوره دا چې سړی استعمال نه کوي استعمالی کې د ګناه فتوا به نشي ورکول چې ګناهګار دی خو غوره دا کې دی چې لري نه سو ګوري وای چې دا کوم چې استعمال کړي دا دغه اصلي کې چې استعمال کړي نو یو ګمان به کې دی شي نه دا غینه په سکول پر سړي خطرې قدر چې مې استعمال خو نه دا عام چې کوم ریخم دایسي د ریخم شکل جوړ کړ دا ریخم دینه دا ریخم ندی کله کې تشری بری واسکټ کې راځي په کوټ کې راځي نن سوځي لکه دا واسکټ یې چې کوټونه چې بدی کې
دیس سٹیر جو کرتا بچ دا ریخم دی آگر ریخم نہیں اچھا کپڑا دیس ہوگر پلاس کی پتہ لگی جدا ریخم نہیں اصلی ریخم آگا پر نارینا حرام دی اصلی ریخم گران دی نو دا فائدہ شو ترشن آگا پر دیتیم کی سرے سرزر استعمال ہو لیشی چھتا غاخ لگئی بلغاخ ہوتا نلگی ہو ڈاکٹران ہوئی چھنا لازم بتا دا غاخ لگئی لیکن چھنو خراب پی کی دیسی ٹیم کی جائز دی خونن سب آگا قیسہ ختم شوی رہا آگا غاخون دا آگا مشران سر قبرون دا تلی وہ سا مشران کیم دل لگ بیچ آگا غاخ بیئی دے رجل ممکن مشران جو خلے بے کولاو کرو بے خاندل تو با جر غاخونو یا با سپین غاخونو دا سپینو ضرور نو دا ضرورت پرانا کی دا جائز دی خوز کو ڈاکٹری دومر ترقی ہو کرے چی دا غا تا ضرورت نیشتی دا سرو ضرور او دا سپینو ضرور تا بلکہ خس صحیح غاخ تلے لگئی ایو حدیث کی درائی چی دیو صحابی پوز لگئی دلی و با جنگ کی نو بیا غد درگی پوز لگو لی و آغا و بیس خاکی دا و بین بیکو نو رسول سماغتوی تا پوز لگو دا سی چی دا سرو ضرور نو دینا صحابی دیو چی جائز دی دا زورت پرانا کی زورت تی سمری جائز دی سرو ضرور کی خوراک سخاک دا خو حرام دی دا سرو دا پارا ہم او دا خوز دا پارا من خبر دی استعمال کو گرے خوراک سخاک مسئلہ الاکل و شرب دا خو طول بانی حرام دی مشلی راغلے جامی راغسے سرو ضرور پلیٹ راغسے سمسی راغسے نا بسرے بدوئی چی یعنی شریعت پارا خبر کی گوتی ہوئی او در ادم مال لے کدی را سرو ضرور پا پلیٹ کی در روڑے خوری او کدی بسا تا پلیٹ کی خوری دی که شریعت سے کار دوں گا نا دیکھ دیگر خبر ہے یو خبر دی که در چی حدید اللہ سے پا انسان کی تکبر رازی او شریعت دا نگواری جی بتا کی تکبر رازی تا را سرو ضرور پا گلاس کی رکی او بس کی تا کی تکبر رازی چاہی زم سوکی اما غریب لگیا دے بوجی گرہ پشاکڑی دا لارو کسون کچرہ ٹولئی او گن ٹولئی او خلکو دلائس نیچی یوئی روپے را ٹولئی او تا دا غب مخی لگیا دے سروز روپا جام کی او بس کی دا غب ازرہ بسے تیری درے مدہ شریعت ہوئی چی اسراف مکہ اسے زورت تے دیت نو شریعت چی کلے او خبر ہوگی کہ نا اسے نکی بڑی کڑی رکھٹی خبری نو دا سروز رو استعمال چر پر حرام دے سڑو دے پر او پا خوراک کے چر پر حرام دے نٹور دے پر حرام دے نٹور دے پر حرام دے واللہ اعلم تفصیل دے مسائلو اگر من کر دے مشکات المصابیح پا در سنو کی التہوری تمخ تفصیل کرے وَهُدُوا إِلَى الطَّيِّبِ مِنَ الْقَوْلِ او ہدایت کرے شوے ددوی پاکی وینا تا پاکی وینا کمی ودا لا الہ الا اللہ یعنی دی مؤمنانو تا مسلمانانو تا ہدایت شئو داغ طلبتنو دوی کلمہ ویلے وداغی مطابقی بے جون تیر کرو وہودو الہ صراط الحمید او ہدایت کرے شئو دوی تا دلاری استائل شویزات الحمید اللہ دیکن نوی داغ حمید رب داغ ذات چی غستائل شوید داغ چی کمالار دا مؤمنان تا داغی ہدایت شو ان الذین کفرو یقیننا کسان چی کفر کردے و دیزی که اللہ سبحانه وتعالی دا حرم مسئلہ بینی چلے دے حرم بیزت کوئی اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ او مَنَا كَيْ خَلَقْ دَا اللَّهِ دَلَيَا دے جزا اگر پٹا دے کتنے پٹا خبر دینے اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ هَلَكُو دَا خَلَقْ تَبَاشِوِي لِي کمو چی کفر کرے دے او کمو چی منکڑی دی خلق دا اللہ دلارینا منکڑی خلق دا مسجد حرام نا طول بگی دن نرہ والمسجد الحرام او دا مسجد حرام نا
الذي جعلناه للناس هغه چې ګرځولی دی موږ هغه خلکو لپاره سواء العاكف فيه والباد برابر اوسیدونکي باغې کې او مسافر باغې کې مسافر او برابر اوسیدونکي ټول څه دي هغه ټول یو دي مقیم او مسافر دواړه برابر دي دوی به کې یو شان اوسیږي دا درې ټولو مرکز دی او دې مشرکینو ته ځان لکړی دی چې نه دا زمونږ دی الله به ونې رد کړو چې دا ظالمان دي دا تباه دي دا هلاک دي سواء العاکف فيه والباد په حرم باندې څوک دا ونشي کولی چې دا څه دی دا زما دی تاسو کله حرم ته ورشئ کنه دا په لکه او خلک په کروڑو خلک به ویني مختلف جبو والا مختلف شکلونو والا د دې ټولو حق دی چې دلته راشي او دلته څوکي بندګي وکړي د الله سبحانه وتعالی خو دې څوک نشي کولی چې راشي د الله په کور باندې قبضه واچي چې نه به دا زما دی دا خو کېدی نه چې سواء العاکف فيه والباد ومن يرد فيه بالحاد بظلم او چاچی را دوکڑا بدی کی دکو گوالی بظلم سرا نذقوه من عذاب علیم نو بسکو اغت عذاب درناک در اللہ لوز دی چی دی سلیل بس اور کو عذاب بور کو پدی کی زمان دا پارا زیر دا الحمدللہ چی زمان دا مرکزونا حرمین شریفین مکہ و مدینہ اللہ بے ساتھی اللہ بے حفاظت کی شیعگانو تو گورو حوثیانو تو گورو ایران تو گورو یو تو گورو بل تو گورو دوی بسوک دوی بسوک اللہ وی سوک چی پکی کوگوالی غواری کوگوالی مدین سوک پکی ظلم کی مسلمانان یا ری مؤمنان یا ری اللہ وی زبا سرو گورم اسی ناشنا خبر دا د دې روافض مبارکي او د دې حوثيانو شيعهګانو مبارکي لکه یو کافر بم د وی یو کافر چې ځان ته مسلمان نه وي چې په دغه علاقو کې سم کوي ځکه چې د مسلمانانو ډېر په اوچت نظر ګوري او دلته راځي عبادتونه کوي او د دې ظالمانو په زړه کې دا خبره هم نه راځي او ځان ته وی مسلمانان دته مزایل روش د مکی طرف ته مطلب دي سره مقصد دي سره مکی طرف ته مزایل دراتلو څه مطلب دي دا بس بیا وی وی نه جی هغه مسلمانان دي خو بس د یعنی یو مسلمان لالگی کعبه ولی مزایل راولی ته بیا په شک کې پروتي ته بیا په شک کې چې نه کی دي شو کی دي شي یو مسلمان تیر شوی کال د مسیح نبوی په خوا کې دماکه کړی و کنه خبري راغی نه کنه هلته دماکه کړی و به چې هغه ور چې مړه کوي دفاع مدني ولا دغه هغه یو ځوان رانیولی نو د حرمینو د حرم مسیح نبوی د دروازې نه بس بچ کړه نو با قضیې په هغوی باندې هغه بم وډزید دا د کوم ځای دین دی دا کوم اسلام دی چې ته هغه خلک یری چې هغه په الله پسې راغلي تر الله مېلمانه یری په حج کې چې هغه جاخه وکړه دوه نیم سوه درې سوه کسان یې مړه کړو دا د کوم ځای دښمني ته وباسي یعنې دا هغه خلکو ته دا خبره کوم چې اوس هم هغوی اوس هم په څه کې دي په شک کې نه نه جي دا زموږ ګرونه شیعهګان او هغوی دي سنته دا ټول کارونه د هغوی دي یو سړی هم مسلمان سره دښمني کوي او دغه ملک خراب یو غیر دا ناروا ده نجیبه سړی را ولګیو حرمینو کې مسلمانان یری او په هغوی مزایل را ولی او هغوی باندې دماکه کې دی به د اسلام په کومه درجه کې دسه د کوم ځای اسلام ده الله سبحانه وتعالی د هر هغه انسان د عبرت نښه وګرځي چې څوک کوشش کوي چې حرمینو کې بد امني را ولی الله سبحانه وتعالی هغه د آخرت نه مخکې په دنیا کې ذلیل کی او اللہ دی دا غاغ چلونا او دا غاغ مکرونا طول باغبان دی واپس کی وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ او کل چی زید تیار کو منگا ابراہیم علیہ السلام لرا زید بیت اللہ ابراہیم علیہ السلام تا اللہ زیو خوکن چی دلتا زمان کور دیتے بنیادو نسکا
روشتك نبيوت اللوي ألا تشرك بي شيئا وي من غاغتا تي شريك مجولا وما سرس شيء مطلب دا شو تبي توحيد بني مضبوط وس توسر چات وي شرك وري كي غوري امرين دي مش وجد مشرك كارمس خزه زن زن سوچو كه زن وي نه دیس خبر نه وسړی ته وی چې شرکونه کې الله سره مت دی چې کوم طریقه چې ستاره دا شرک نه کول په دې باندې مضبوط وس موږ په پښتنو ته چې الله دې هدایت ترک الله دې تعالی هدایت ترک ول شي الله وي شي چې الله جماعه پر هدایت وړي ورو سي دې وخت سوره کول سوال الله تعالی هدایت ترک امين و امين ثم امين بیا په و چې هدایت موږ ته ملو شو خو خبره ختم شو کنه او یو د چا د سینې شو چې پلانې دی الله وبخ ولې مړلې نو دا دوه خبرې هدایت دی نه غواړي هدایت دا سړي لپاره لازم کړی دی خاص کړی دی چې هغه ګمراه وي بس او د رحم دعا به چا لپاره کوي چې هغه مړي نه دا موږ دعاګانې چې غواړو په دې کې داسې نه وایي چې اللهم ارحمنا برحمتك وایو که نه وایو یا الله په موږ باندې څه وکړي رحم وکړي نہ دے مطلب دا نہیں چی اللہ منگا ہو بخی دا دے مطلب شکن نہ دے دے جوندی دے مر طول پارا دا او ہدایت منگ طول ہوتا محتاج چو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم با منز کو بمانزی کے بے سور رکاتے کو بے سور فاتحہ پا ہر سور فاتحہ کی بے داوی اہدین الصراط المستقی و حدیث کے لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بدا دعا وقتا اللہم انی اسألوک الہدہ والتقا والعفاف والغنا یا اللہ استنا ہدایت غالب من چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هدایت غواړي هغه ته محتاج دی نو ما ته څوک چې څوک درته ووایي چې د شرک کار مه کوه نو شکریا ادا کړه تا ته نصیحت وکړو دا مطلب نه لازم نه چې په تا کې شرک شتي خو هغه ته د نصیحت وکړو چې چاته ووایي نه کې ګورې وطهر بیتی للطائفین او پاک ساته زما کور للطائفين دبارد تواف كونكو والقائمين ودريدنكو وعبادة تبارا والركع سجود وركو كونكو وسجدا كونكو دبارا دي سيئتونا كم سورة كي ترشي سورة البقرة كي التمغة تفصيل كره وأذن في الناس بالحج او اعلانك بخلقك دا حج دا بارا جمعات تیار شو اللہ ابراہیم تے اس اعلانك چیدہ خلق دی جمعات زیارت او حج دا بارا برا جی ناغا آوازو کو چیستا سرم پتا سو باندی دا مسجد حرام حج فرض کردے پا دی وجہ بتا سو دی دا پارا لازم زیارت لرا جی و ابراہیم علیہ السلام ہوئی چی اللہ سب اس دیجی نسنگ آوازو کو دا واز بورسی اللہ تو تی خبر ہو تو کا منگ بورسو تیو کا منگ بورسو اللہ سب ناشنا تری خور سو نکر ابراہیم علیہ السلام کم وقت دا آواز کرے او دا وس پوری دا دنیا روان دا روان دا وزک اللہ سوئی وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ او اعلانك بخلقك دا حج دا بارا يأتوك رجالا ندوي برازي تاتا بيادا وعلى كل ضامر او سوار بحر خوار اخباندي يا سوار بحر تيز رفتار سوار لي باندي يأتين من كل فج عميق رازی با دا دا هری لاری لرینا دا هر زین ما خلق کرا روانی اللہ وی یا پیادا یا سور لی باند مجھے لار شی کلا خیل دیا دنیا تک کسپی نا پراتی تک کسپی نا پراتی دا غا اعلان دی چا اللہ رسول لیشہدو منافع لهم دا دید پارا چی حاضر شیخ پلو فائدو تا پا حج کے دینی فوائدو مشتی و دنیاوی مشتی
او په دې روانه ایتونه کې به د حج بعض احکام راځي ان شاء الله غوا تفصیلا بیانو اگر که بعض احکام موږ کوم ځای کې بیان کړی سورۃ البقره کې په حج کې فائدې ډېرې دي دینی او دنیوي دینی فوائد ډېر زیات دي یو په کې درې چې الله د حجیانو ګناه معاف کوي د هغوی دعاګانې قبلېږي الله ترې راضي کېږي جنت پرې لازمېږي دا غټ غټې فائدې دي دنیوي دینی دنیوي فائدې پکې هم دي تجارت پکې وشي کار کسب پکې کولای شي د ډېرو مختلفو خلکو سره ملاو شي د هغوی نه تجربه اغستی شي راغونه ته پوسونه کولای شي خپل خپلوان بګلی دی شي الله وی چې دوی راشي وین خپل فائدې ويذكر اسم الله في ايام معلومات او یاد کی دوی نوم د الله او رزو معلومو کی دلته د نوم غستونه مراد سروي زبا کولې کم سروي ها د حج قرباني کم کم د پاره حج تمتو حج قران الله وجد یاد کی نوم د الله په ورځو معلومو کی فی ایام معلومات او دا معلومی ورځی چې دینو دا کمی وی دی اختر د ورځو ایام التشریق او صحیح خبرم دا ده اگر که بعض علما دا وی چې د قربانی ورځی درې دي نه صحیح خبر دی چې د قربانی ورځی سلور دي دا اختر د ورځی نواله او اخرنی ورځی سلورمه دغه نور دوبې دو پوری قربانی د کیږي ويذكر اسم الله في ايام معلومات او یاد کی دوی نوم د الله فورزو معلومو کی على ما رزقهم من بهیمة الانعام فاغس چی اللہ ورکڑ دے دوی تا دسارونا بهیمة الانعام نو پا دی کی دن سرالو وخان وغواغانی او دغشن گڑ ای بیزا پدې باندې قرباني ته کولای شي نو پدې ټولو کې غوړه ساده چا وی ګډ پکې ټول نو غوړې ګډ خو بدای کې غوړې په ماشوم په دغه کې حقیقت کې غوړې خودل ته او غوړې یوازې او یوازې غوا یوازې دا ولنی درجه شو دویمه درجه ګډ یا بيزه یوازې او دا خو بلازم یوازې چې دې کې شراکت هغه نه کی نو دریمه مرحله څه شو سوچ کې شراکت کې واضح ده د ټول ناول یوازې اوخ یا غوا به دویمه چې لګړه او بيزه او دریم شراکت او شراکت د څو کسانو کې دی شي د وو کسانو وو کسان شریک کې دی شي او حقیقه کی د فائدې ستی حقیقه کی شراکت نه چلی غوري چوز دا کسان دی مثال کې سلور کې سره جمع شي دي سلور وانو بچو ته حقیقه پاتې ده د اجرا شی سروې براول دا په شریکو کو دنه کی حقیقه کی شراکت نه کی شراکت بسې کی د اختر په قربانی کی او د حج په قربانی کی پیدوانو کی او درتم د ساروی د پر اغه شروط تي کم شروط چي د اختر قرباني د پر چي کم ساروی د باغي کی اغه شروط دلتم دي او د فائدہ ساتي چي لازم نه لجي د ایسه به پورا کیږي چینه یو ساروی د لازم په وو ایسو کی تقسیم نه پدریو کی دیو کو صحیح پسلورو کی دیو کو هیڅ خبر نه خو یو کس په کی بخپله ډیر ایسه واغسته دم صحیح ده چې څو مثال کې سلوري سي ولم د نور بدرې کې سنش د ټول جایز دي فکلوا منها نخری دا غینا
وأطعموا البائس الفقير أو خراك وركوي مصيبة وهل يوم محتاج تا دا مثلا موږ مخکې ذکر کړی و چې څاروی حلالول په دوه قسمه یې یا به تا لالې د نقصان د لاسه او یا به لالې د څه د لاسه شکر د لاسه نقصان د لاسه چې لالل کړه خو جرمانه ده د هغې نه نشو خوړی لکه دم د باندې واوړي دا به لازم د حرم په حدودو کې حلالې او بیا به د حرم په غریبانانو تقسیمې دا چې کومه ده دا به د حرم په حدودو کې حلالې دا لازم ده خو په خپله تیم خوړی شي او نور خلق له امر کولې شو د حرم نه بارته وېسته شي ځکه چې دا د سر لپاره ده شکر ادا کول لپاره ثم ليقضوا تفثهم بيد لريك دوی خير خپل وليوفوا نذورهم او پر دې کې نظرون خپل وليطوفوا بالبيت العتيق او طواف دي وكي دا زاد كورنا دا اوس كم ورز الله يدي دا اختر ورز يدي او دي يوم صوتو لكي ها يوم النحر او يوم الحج الاكبر الى سم ورز دا اختر ورز فدغ ورز با حجیانو باندې ډیر غټ کارونه مختصر هغه ده چې بلکې مختصر به دغه طریقه د اول سر نه ذکر کوم چې تاسو ذهن کې ناشته حج شروع کیږي د کوم تاریخ نه کړم دې حج کنه کړه وای چې نست پوس کوم وای حج د کوم ځای شروع کی اتم تاریخ نه شروع کی نو غوره درچی اتمی ورځ باندې ماسپخین منزله مازیګر ما خام ماسخوتن او سحر موز دی لته دا ورسه میناته او د سنت طریقه دا کچر پاتې شو نه حجی سید خو ثواب چې پاتې شو دا بل ته تیر کی دا د احرام په حالت کې یو خو هغه احرام دی چې یو سړی حج تمتو کوي نه خو موجوده کړی دا اوس به حج کوي نو کم ځکه چې دی هلته به احرام واچي کم ځکه چې دی او بیا بیا پکې دغه نشتی طواف لتله چې بیا به زی طواف وکړي نه احرام دی واچي زی دی میرات او کم چې افراد حج افراد کوي یا حج قران کوي هغه خو دی بخپل احرام کې نه نشتی نو بس روان بشي مینات په مینا کې به سحر منظم وکي دا اوس نه هم ورځ شروع شو غوره درې چې دغه مسفخین ته نږدې سره عرفات ته ورننوځي د رسول سم طریقه وه خو نن سبا ګڼه دومره ډېره زیاته شوې ده رش دومره ډېر شوې ده چې نه کېږي هغه شان نو اکثر خلک د شپې به کوم لاړ شي څوک د سهار مانځه نه بعد لاړ شي نو دا ټول جایز دي خو غوره طریقه هغه دغه ده هلته بیا د مسفخین او مازیګر مونځ یو ځای وکړي او قصر به وکړي او جمع تقدیم به وکړي به ټایم به وکړي چې بیا دعاګانو ته ټایم پاتې شي هغې نه به دعاګانې اذکار تلاوتونه په دې کې مصروف شي نور ډوبېدو پورې او حج دلته ودرېده د روک دی کودی بایراج نکی او در نور در دوبیدو پر ودری در واجب دی دم بده بانی اوڑی که مخی ہوا چه نو نور دوبیدو پر با ولاری چه سنگ نور دوبشی بس روان بشی مزدلیفیت مزدلیفیت چه ورسی دی حال تا با ما خواب ما سوتن موزو که جمع تاخیر جمع تاخیر سه مطلب دی ما سوتن در منزی بر تیم بیو که چه پا لار بانی وی ما خواب موزو تیم بده نتلی ای سر بوی تر رو که از اگه جرسول سم بوی تر پس پر که نپری خود او ده باش سهر چې را پاسي سهر مونږ به وکي بیا به د مشعر حرام په خوا کې کزه ملاو شو وصلت جمعات ته د ځکه کې ودرې دي کا وزه ته ملاو نشو په هر ځکه کې ودرېګا رڼا لګي دو پوري نور راحتو پوري نه څه پوري رڼا چې خرنا ولګي اوس به روان شي مینات الا د زنانو د پاره بوډاګانو د پاره کمزور او بیمارانو د پاره د اجازه ته چاوی د مزدلفه د شپه د نیمه پوري تیر کی او به روان شي دغه د اجازه ته او که دوی سره څوک ځوان سره راغلی او دوی دغه نه بغیر نشي ګرځېدی نو هغه سره موته شي بیا چې کله مینا ته لاړې نو ولنې کار بدو کی چې الجمرۃ العقبه غټ شیطان چې زموږ خلکو هغه به ولې وکړي او دغه نه بعد بیا قربانی وکي که حج افراء حج تمتع او حج قران قربانی نه بعد سر وخره
ثم ليقضوا الطف ثم اللذ التسوي ويبادي لري كي دوي لاخبل خيري خيري دخي توي لري كي ويختا ويختا لري كي او بلان بي حرام كولا وهلش او دا مسألة دي ساتي چي بدريو كارونو كي دي دوو كرو ني حرام كولا وهلش او غدري كارونو دي شيطان ويشتا او سر خريل او درم تواف تواف افازه باورس کی گنا تواف زیارت چوتا ہوئی پا دی دریو که چلی دو اکلو احرام کولا و حلش خدا دو چلی دو اکلو او احرام دی کولا وکو نستا دا پارا هر سا حلال شو سوائی دا خزینا خز بیم حرام دا او خز بدا تا انا حلالی گی چلی درم کار و سرمو که اگه تا بی تحلول اکبر ہوئی یا تحلول ثانی نو دا غزی که بدی چلو که چی او پا دیورا چی کم دا کارون مخ که ورستو که اس حرج بکی نیشتی پا رسوسم پسی قسم قسم خلق را غلیو و یا رسول اللہ چاوی ما قربانی مخ که اکرا دا سر دا تواف نمخ که او دا سر خریلو نمخ که دا شیطان وشنو نمخ که می قربانی اکرا چاوی ما چی دینو تواف کو دا قربانی نمخ که چا سوی چا سوی رسوسم بطولو تا یفعل ولا حرج زو استخبل کار کوئی اس خبر نه نور ما چی که ما خبرو کرده دغه ترتیب غوره ده در رسوسم ترتیبو او کسو که مخ که ورستو که نسه حرج پکی نشتی خب مخ که ورستو که ده خبره ده ساتی یو سره ده قربانی نده کرده او ویخته مخ که کرده سیدی که غلط تی سیدی هر کار چی مخ که ورستو که خود از امون ده عوامو پا ذهن کم ده نسته ده و ده بازو مولیان و صاحبانو اتم ده پا ذهن که نوله چی دا آغا وقت پوری با وقت نداری که چی سو پوری سنی کری قربانی نی کری نو بدو آغربان آقیت پا انتظار نیس چی کل با تیلیپون کوا بوی چی قربانی شوی دا بیا با دی وقت داری که نا تزخ پل کار کوا قربانی پیسی داخلی کری بس سیشو تزخ پل کار کوا دینا بعد بیا توافتی ثم ولیطوفو بالبیت العتیق او توافتیو که دا غازات کور نو تواف ده تواف حفاظه و ده تواف چه ده رو کنده ده دینه بغیر حج اغا نکی او ده فایده ده پر یاد ساته چه ده تواف لیت کول امشه پا اغا ورزیونه که بدویمه و که بدریمه و که بسلورمه و که ایس خبره نه ده لیت کول ایشه چه خپل جسم تا گوره خپل بدن تا گوره او ده جاهلانو پشن کارو نمه کوه چه هر سه لازم پا یه ورز کوی که باقی که زخم خلق آغا حج تا خواهج وی چی بایی که سی بایی که پالوانی و بایی که کشتی دا یو اوگا بی اخکار کری حالاکه دا یو اوگا صرف دا سر پار خلق کار کری دا تواف دا پار دا با دا یو اوگا پا طول حج که اخکار کری سم پالوان بی او یا بی لمن دا احرام نبی مپلر زور کری غالی تا بی چوالی او دا شر دزر دزر کلدیسیزیو دا بندگی دا اللہ تا حج دا لغلی اللہ دا اول دا لغلی که دلتا خلق تنگی و دا سدی سینه دی سلخ کار کرده دا املای سلخ کار کرده بولی دخ کار کرده بیتر پانی زنانه زیره جی بولی دخ کار کرده او بی موزم که دا غیر غطه ناروار اوگی اخکاری او موز که هنا که دینا من دا غلی چه اوگی دخکاری موز بنا که بیا پا دیکی نو دی خبر که احتیاط اغا پا کرده دلتا مراد دقه ده ولی طوفو بالبیت العتیق او تواف دیو که ده کور ازاد نه خب ده دی تواف سر با صفا مروه که یو کنه حج تمتو که خوبه لازم که او حج قران و افراد که کمخ که کری ده تواف قدوم سره نو بیا پی دلتا نشتی او که تواف قدوم سره نی کری نو بیا پی دلتا شتی زکر چی حج تمتو حج تمتو که دو دری توافا دی طول او دو پیری سپا مروانا او حج قران او حج افراد کی دو توافا دری توافا دی خدا ولنی تواف تواف قدوم سلی واجب نلی سنت تی یعنی کدی پریخو حج دی سیدی اگر سنت تی و کچا اوکو او دا غیسر سفا مروان اوکرنو بیا پی نشتی بلا سفا مروان زکی چی بایی که سفا مروان سو پیری دا یو پیر دا بس و دی ورسی دی گیا حدیث را چلی زمان درس و مختتام تا ورسیدو انشاءاللہ ما زگر منزن بعد و بیاد دیر شب نمبر آیتنا شروع کو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوکی پا قرآن و حدیث بانی اللہ سبحانه وتعالی مولی توفیق رای قرآن و حدیث من دا عمل کولو هادا
والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.